خبر دغه نوم د لډیر د چروز دې مدا ته به خلک وچ شیر جو سکیر دې دغه مونږ یو داس خاورې چې ګړو به به شپ او که سمې کی به چې نو نشته کوم شپ پلس 6 یا 4 سینه کې به دې اور په هپا بولې غا دې به نشي کول سپور په وینا کې با اور نو سو خورا ته زور دا وار به مونږ کو او زو بر اور بارا هر هر کو مونږ سره اوس نشته کې سو یارا هر اور د کې بي کې اولار دې خپل دې ټیم د پارا Hazel, Hazel.